Bibi birane. Trau da kana. Când de fi? Pure, harata, gure o rauzina. Tu gure nu ți da panda sarve. Eu cu cită de bar na kala mra și nu de kitabu nu pan de zan sar ra raman kadi. De cor na de rata sam daftar jod kade re daftar. Pajin kitabu nu ka gazunu ke cum rozi de kale da. Ta foci mi pagutu ke da kalam ni ul zuri. De dikilo kar bajari. او د جون گاډي به مور رواني تیر د لیکلو دا کار را ته ډیر زیات تیر ښکاری دا سوی مشتری وای خوایم کنه چې کله نستارو قلم د لاس ایخې دې نو مزې کای مزې کاش ته دغه مزو خو دغه په جون کې سکون را وسته شوی وای وای سکون را وسته شوی سکون ته څه ته خو په آرام سره جون تیرې په کور کې هر شیشته نور سکون څه شي خبره مخابره مو آغا دولت لیوانه کرده دولتو آو تا کتابونو لیوانه کرده و ساده خزی اون پا دا لیوانتوب که خو سکون دکنا روحانی سکونو یار تا تا خود خبرو دعا شوه دا آو تو خلاصه دا کتابونو چینجه و چی آغا زوی درالا اون پا کتابونو آخته کرده ده تو لو رز گرزی و کتابونو وسر پلاس کی نه سکار نه روزگار اوس خو ایله مړی هغه د سبق نه فارغ شوی دی ته کار دپاره ورته لوی عمر پروت دی ځوانان په کار روزګار ښه ښکاري ښه ښه خبر یم په روزګار لګېدو سره به ورته سم ته پښکو کې زولنې واچې ښه ویاو که نه دا وخته خبره واډما نه هېره شوې وه وایم چې یوه ورځ ورشم او داود لالا سره دا خبره سپینه کوم وعلیکم السلام پخیره دی ګوره ته هم د کتابونو سره رالی پلار دې هم د کتابونو سره بغیر د دې کتابونو نه ستاسو د ژوند نه تېرېږي شاروخه بچې دا مور دې وختي هسې د کتابونو بد وایي دا د کتاب دښمنه ده تاجي مور مې دا حقیقت په دنیا کې اوسي زما او ستا په شان خدای ډېرې زم په تېرو کې نه اوسي یاره دې خو بیا په ګرانو ګرانو خبرو شروع شو زه خو به تېرځم خنې تا خونه ناسا با بدل نشوی دا جی ما نن دا علم قدر رو کتو دا خپلی دیگره قیمت زنون خبر شی پرندو کنو که را گیریم تا دو نظر لبیل بچی تا تا خلوی عمر پروت ده خدا جون چه ده کنا نو دا داسی پتالی که پروت نده دا عمر پیری گی روان ده لگیا ده و بچه دا پلار خوب ده لگیا ده سبوی تا زمان یو خبر رو منا سبا که خیری ترل ده لارشا دا هغه لوی کاروبار دی په کاروبار کې به دې د ځان سره څه لاسه ځای کې که نه ها زه خو ستاسو په ډاډ لګیم ګنې زما څه دي منم امجد صاحب منم چې پیسه په پیسه ګټلې کېږي امپورټ ایکسپورټ لایسنس او خبره مې ورسره کړې ده ملاقات به شروع کړو که نه پیسہ غر کم لارو باسی آو آو کی گی بولی نمارا رشتی آقا الیاس سنگا دے آہاں دا سات بسو ہے بے غم باچا دے او ہے دا ایماندار ہے جراسیم دی پاکے مصیبت دا دی چھ ما تا خوڑو تلے ندے آو آو انشاءاللہ درزم بکا خیری اوکی امجد دخوای پامان خجی تاسو ماونه پی جانده منگا جی دخوالی داری طرف را غلی فن وال فن کار با دای جی یا تارجی کتاب چرا گوره که تاسو دو مطلب خبر رو کرنو دیر بخی زمان ضروری میٹنگ ده من تاس تاسو دو مصروفیات و علم ده و خبر دادا جی چه من دخوالی جبه ادب او کلچر دو ترکای دا پارا یو میگزینو بازو خه کار دی زه قدر کوم خو ګوره دا زمانه ډېره روان دی روانه ده نوې نوې ایجادونه کمپیوټرې کیبل نیټورک دا ګوره دنیا یو ګلوبل ویلیج دی انټرنیشنل ژبه ځکه انټرنیشنل تاسو به اورېدلي وي جی چې د بل ژبه زده کول لوی کمال دی خو خپله ژبه یو بې کمالي ده سر زه ستاسو په مطلب باندې ورسېدم تاسو بار کینی او زو اکاونټنټ سره خبر وکم خاجی تاسو ډېر امپورټنس ډېر ډېر مهربان پلیز تھینک یو
مسٹر سیکرٹری دا زما فست سے خیراتی ادارہ نہ چہری اور سڑی سر اچت کڑی اور نیگر نوزی پلیز نو کمنٹس بس آئندہ لپارا خیال کوا शर्दी उसकी लारी जोड़वी ना वली तू जाड़े नोर मजाड़ा रात पमीना बांधी उठाता चिजामा हेलो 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 आवाज लग हेलो हेलो अयो मिनट वली तू जाड़े नोर मजा سلام علیکم کاکا جی وعلیکم سلام تو سنگا بولی کاکا جی جو چرتروان جی او خدا خیر تو آیا کنا انگلیش لٹریچر دے کم جاتا ورسا ہو کاکا جی زما کار ڈگری اغسطی لو اگر نو اغسطا او نوبیا نوبیا دا چی اس بے روزگار اگرزم تا خوی چی پا دغا سبجیکٹ کی ڈگری اغسطل دا سی دی لکا چی بلینک چیک دا سی خکاری چی دغا چیک دا چیزا نکیش کی گی اس کاکا جی نن سوا دا اپروچیز دا سی بابا خورا دا چی قابلیت او ٹیلنٹ سی پا شاپ ری خیدی او دا اپروچیز پا دغا منڈا کی ستا چیک ایکسپائر شو ہاں دا دین اولان دا چی دا ٹینشن زما ایکسپائر کی نو زد در یاد شما زد امور حکم دل تراوستیم آو گنی تو خود اخپل پلار پشان لیر خود دار ہے آو زب اخپل پلار فخر کن یو زب پلارم چی پا ما اخپل زیاد و فخر نکن خیر پارو کتا آوان اکتا سالا سنگی ہے دیت تخیر ٹک ٹاک کاکا سنگی دے چاچی سنگی دا چھوائی تیخ کار ہے نا لیر مدوشو اصدا دا کور دی اجرا ندا ادل تا بیا ما ضروری کار لگا گوخته تا پوز پختونو ننا زبا لارشم اصدا زما خیلی ستا والی ستا سا سو زبری خبر دیسکس کول غاری فاروکا یلا کار خبر آورا اصدا ردت تب تو ولی نپویگی بچه گورا سچی دا شپور از منده وام نچا دا پارا تا دا پارا تا دا روخان مستقبل دا پارا خو ما دا خپل مستقبل پلاننگ کری دا او دا زما خور و روزگار دی بسی کی گی دا زما هیڈک نده ستا سو مسئله دا نو نو گنی تا فرق که هم فرق نکن دیک دا زما دا مزاج خلاف تی تا سوری نبوی گئی مزاج گورا بچه تا تا خپل مزاج ما سرا سمولو کوششو کا بڑے ٹاپک میں نے ضرور خبر اس کو نہ ہوا اسدا اس کا مقل سارے ہے ازا پکلا رہا کیدل تو رسا من مامی السلام علیکم وعلیکم السلام مامی تاخلن ڈیر شاپنگ کو چپشا شاپنگ خزان لسر ہو گئے دے د دې لپاره خو پوره ورځ په کار ده لیکن مم لا نور شاپنګ پاتې دی لا ډېر سیزونه پاتې دي خو د مسز جمشید د سبا د ډینر دپاره مې ریډي میډ کپڑے واغستې تا ته خو پته ده تر دې هم دومره شارټ ټایم کې خو جوړې نه جوړې
او د میسز امان د لور پر خټي لا ټایم شته کنه سمې ساده جوړې واغسته هغه به درځي لور کو په کلار رې جوړې او منه سمه خسته سر ته سمه کولې کار دې شوې دې ممه دا به سبا ضرور غندم ثاني دا مې ساده پر راوړې ما ته پته ده چې ستا چوایس دې ممه اوس ته دوه چې تازه لساغستي او که زما جامې دی ولیدې نو ته به د دې نه زیاته حیرانه شې خاپیری دا شوز اوخه لک سبب دی تا کانا شیه سندل دا پیادوم سندل پلاسو دی کزار آشا سندل ام نشوی چطولی ما به خیر از بوچت کم دیتا لاشا زمان پارا چای جوڑی گا بسر می درد دی ما می سوزن می اتریل جی زمان ہیلوالا پیزار ندی خواه سانی چنه دې خوخ نه ماته پریدا دی نور کې وګوره او خوخ دې نشو نو سبا په خپل بازار ته لاړ شه بازار آباد دی ټیک لکه خلک خو را رسېدلي دي او خانجي دا ټول د دوړو ډک شو یار خانجي خاطر رسېدو سره به سرویس کړو یو خو دې د کلي سړک چته پوخ نه شو مودې شوې چې دې د مشاهده هم دغسې ده هر کال ممبران د دې سړک په قیدو واده کوي خو څه دې جوړ نه شو خان خان جی ٹھیک ہوئی او کرسی ته در رسیدو نه پس یې رکی دغه وای کنه سبا د دې زنه والا تر ده هغه بوټي پوره سمرله د پاسا درې کنه لستا سو په برخ رسی او داغه وښ نیر سره واکه وند په کاغذونو کې خواغه غون وند د مقصود په نوم دی تش په نوم دی کنه دې دې چې بابا جی په خاص وجه باندې داغه په نوم کړی تمام پکې حق دی کنه سبا دستا سو د کور خبره دیکھ زه څه ویلی شم زه دا پلار خرڅوم خو پیسو ته زما ضرورت نشته ګورې هسې نه چې د اوبو بیه لاله خرڅ کړې د ځای ځای خبره ده صاحبه دلته چې د نورو ځمکو څه قیمت وي هغه به هم د دې پلاټ وي نه یو روپۍ بره نه یو روپۍ ښکته نو صاحبه چې داسې څه ضرورت نه وي نو بیا څه له خرڅوې نه نو زه پیسو وکړم دا قرض مکه ده نه چې جوار او غنم پکې وکړم او کور هم پرې نه شم آبادولی بس چې ته ګاکو لګوره خلاص مې کټې مړه ها ډیر ښه ده په مخه مخه السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم اذن شاته زما انتظار وکړه ولې بل علاقه ورغم ډیر ښه خان او وین لا تاسو په خیر رالې راځي کنه لالا لالا مې کور نشته په نه بس زه راتلو وخت دی اوس به راشي تاسو کښېنئ زه تاسو له چای جوړوم نه نه غوندار زه چای نه څکم نو شربت به دله وکړم لالا خبره غوره ما وینې چې لالا به مې کور وي زه به ووینم خو زه چې هغه نشته نو زه به بیا راشم نو راوه شي لالا لږ ساعت کښېنئ یاره بس کاکا السلام علیکم وعلیکم السلام فاروق ایم اے انگلش لٹریچر الیکو ته چې فضول په دې لارو کوڅو کې ګرځې نو ماشومان ته ټیوشن شروع وکړه کنه د جیب دا خرچه خو به د باره شي ستاسو د مشورو ډیره مننه اوکې بای یسینې ورشه کنه نسرین راویخه کنه وخته ده بی بی جی یادوي او کنه و تا وای د پاس سره غر مشو وای د فاروق مور راغله دا یو لاس نو مخ خو بی بی جی چریب نه پاس او هو کم بخت دغه پنو مورې دو در نه ساخی جی ورشه و تا وای د فاروق مور راغله دا نو وخت دې بیا زی کوړتا تاسو دا بوس کې کنه بس یو بو دی را باندې ډیر اوس کله خو غره بیخه ورشه نه درو بی بی جی بیا وسکیږي
خدایا پاک دین خدا سے ساوخ کے تو اس سے چلو کم ناستہ بھائی ہم نو دس ہزار بابی رہی بابی تاسو کا نرانے دیکھا پیری کم بختی خوڑ ماں تخگ نہ دیکھڑے داغی لیونے نا خطا سم ساوخ کے دماغ تا سو سو زلوے خونہ درد لتا پسے واکی چلی ونے دا پا خبرہ خوردو بیخی نپوئی گی خو پکار کی گرندے دا زکا ور سر گزارا کم کی نا بابی کی نا تا تا خو پتا دا پا خار کی دکار والا خزے ملاوی گی چرتا بی جی نہیں دا تا چرتا تلی وی مالی لامی چے ورکولا بی بی جی او د ملمنی نه دیړو د چای ته پوس نه وکړي زبرشا زر چای راوړه زه خیر دې مکارې غوا ته پرې دا بابي تاسو څنګه لار خطا کړه پرون داود لالا راغلو هډوې سار نشو ها ماتي هډو هغنه دې کړي د فاروق پلار کور نو بس داود لالا به زما سره ضروری کار دی او زر روته نو داغه خټول جن کار کار دی کارونه مخ کې اوغ ورپسی درا ته وای چې فاروق څنګه دی سکار روزګار شته کنه خزه هغه ورځ ته ما یو ورشه ما تر لږ دی لاشک نور سنی نو پخپل کار کې بده ځان سره ځای کی خو قبل ارز د اسد پلار خبره خو کړی و چې فاروق راغلی او رښتیا تاسو ولا سکو دن خادي جوړ کړ کنه اومده خبرې له خو راغلیم کنه ما چې دا خبره سپینه کوم کما خبره دا د فاروق او د سانی د رښتې ګوره بابي په وړ کوال کې رښتې کول د کمک لو کار دی اوس زمانه بدله ده زمانه که هر څومره بدله شوه خو پښتون د خپلې ژبې نه اوري بابي سانی او فاروق تعلیم یافته دي په خپل خو بد ښه پوهېږي مونږ یې خپلې خوښې ته ولې نه پرېږدو فاروق تعلیم یافته هم دی او پښتون هم د هغه په نامه ناسته د هغه خوښه هم ده او پښتون د څه نامه د څه پښتو ما داسې هېڅ خبره نه ده کړې دا د بابا جي خبره وه او د بابا جي سره ختمه شوه لالا په دغه کلي کې داسې څه دي چې ستا تر اغېزن نه کېږي کلی زمونگا شناخت تی زمونگا پی جنگلو دا پی جنگلو تر انسان وی چه جواندیوی دا هر چه آیا او چه فناشی نو نو منشانم رو کشی تخار دی مشینی جندم جوشتا دا سوچم مشینی کرده دی وقت دیر خو استاز دی دا وقت چی کڑو مصیبتو نو ما تا دیر سو خود خو پختی دا نیرا کرلا ما دا سیز بی پختو کار نره کرده چه دا ما زمیر بی ملامتی چاچ پدمو کو پیدی غدولی تو زه به له خبر کړم کنه تا نه سلا غشتل زما فرض منم اوم دغه فرض پر کول لپاره خو درغلم کنه ا دغه چی فیصله وکړی وا ګور نه لا ته دغه شاړو مو کنه اخر غواړې پر پختون په خپل وزر دی ما پیګم دی شي په خو نه کې دا نه سوق دوا کینه مرا او کو یو کس د لوګی مری نو خیر دی ته مری نه په دې دومره خور وور کاروبار کې دیم ته د لوګې مرې وا پیسې د لاس خیرې وي کله یې او کله نه بې بنیاد جوازونه مه لټوه زه ماشوم نه یم زه هر څه وینم ګورم خو دولت ستا په سترګو د ایرس پردې داسې راوستې دي چې د رشتو قدر یې درنه روک کړی دی ما ستا د روغړی نه انکار خو نه دی کړی کنه او د فاروق د رشتې نه خو دې انکار وکړ کنه ته بابا خبره دې کته ور بوله د خپلې لور د رشتې چار سره سما دی د بل چا نه ان چې هغه ستا پلار وي خلاص نو ته بیا د خپلې لور لپاره د یو کس داسې رشته وګوره چې هغه نه ستا په شان پښتو پیژني او نه غیرت دا انګری اولډ مین راځه راځه کینا دا څه لیونه دې سړیا ته دا څه سې زونه لاج مال ډېر خرازي منم ته دا هر مرض داروې دوه کافي پلیز
خواهی کنا آقا یار سر ملاقات شو کنا غایبانه تعرف خو ملی ورسره کړی دی تش تعرف ته دا مطلب خبر دی ما سره کړی دا ته مطلب خبره خو ورسره ته پخپله کې ډیمانډ مې ډېر زیات دی یار ګرانه ده چې وشي خبره ده وبه کو ورسره بیا به ګورو چې په کوم ډډه وړي او ها زه نن تا ته یو بلې خبرې لم راغلی یم یوه نه دوه وایه دا به ده ما وی چې ستا او زما د دوستي په خپلولۍ کې بدله شي نو الیاس خالق دی نو بیا دا خبره زه پخه وګڼم ګوره آشنا په داسې کارونو کې د صبر نه کار اغوښتل ضروري وي نو زه ډېره ښه ده زه به ستا د ستاسو دا ملګری خو ډېر انټرسټنګ سړی دی ما ته پته ده قادر صاحب خو داود صاحب دونه زر چا سره فری کېږي نه زه نه پوهېږم چې تاسو پیسې جادو وکړو په رومني ملاقات کې مطلب دې تاسو سره زړه ولګېد دا د قادر صاحب خپل جادوي شخصیت اثر دی ښه نو دا دا خبره ده انکمپلیټ یو جایز کار به وي خو تاسو به د خپل وانو لپاره ایثار ایثار کوئ دستی خانه ټول بینک دی پسر آرسته دیر انفوشن خلق دی تس ریخ پر یملی نلی خبر سمی خبری کوا دا آفیس دی تا کلی اجرا نلا تا تیری یوی میاش دا زم را دم پا سم دم کار که لفندون رو باسی کل را تاوی چی کاغذ پچی نیشتا فارم دی انکمپلیٹ دی تا حق نجوری دی گور خانه آخر کرزا خلی دا خو زمونږ ریسپانسیبلټی ده چې مونږ ته یو څه پوه شو فصل کړه ته خو مې وویل جی چې خپله برخه آسمان هم نه لرم یو بیروزګاره یم د سرکار پر اسکیم کې د یو بیروزګاره په حیثیت قرضه اخیستل زما حق جوړیږي ستا تعلیم څومره دی په بورډنی کې مې ایم ایس سی کړی دی انا د دوه تعلیم تعالی اوسه پورې روزګار نه دی مونږ ته دا د نن ورځ د ډیګري افتو یو لویه المیه ده خو شکر دی کې په یو پرایویټ فرم کې هډ مالیم بیا هم د بوتنی سره د مالیتوب تعلق جوړیږي که څنګه ګوره ځوانه ته په ما اعتماد وکړه زه به ستا کیس په خپله پرسو کوم ته به فکر شه تا پسې به سوال جواب وشي ښه ده جی ډېره ډېره مهرباني قادر صاحب په دې زلمی مې دا زړه ډېر ودر دی زما په خیال زموږ په دې ملک کې د بد امنۍ او د دهشت ګردۍ د ټول نه لویه وجه د بېروزګارۍ سیوا کېدل هم دي اکزیکټلی دا ټیک خبره ده د دې زلمی په لیدو ما سره ځان فکر شو څه مطلب مطلب دا چې اسې نه چې ستاسو عمله زما په کار خندونه پیدا کی داود صاحب ته خو په لومړي ملاقات کې زموږ دوست شوې او بیا د خپلو دوستانو سره جزه کرایم نو زما عمله به هم کرئ
थैंक यू वेरी मच कादर साहब, थैंक यू वेरी मच। इंशाल्लाह तासर अबुल मुलाकात जमा द कोर पटेबल की। कादर नवाज से तासो कोड़ा सुवा नगश्तल डाइटिंग हम शोरो कड़े सो हैरान हम जकम डिश वाखलम जई मै वाजी और डिश इज दुमरा जाती छे भाभी तासो माखले प्लीज तासो वाली प्लीज बस रस्ते कादर नवाज से पखपुल कोट के तसले मेन मन जोड़ावे ना नु पर टूल कसम यवाज जरा गिर कड़े मो तासो मिल मया पर मुझे अलग आ गए हैं और बेहद ताऊ खातिर मैं दारत को दमुंगा अरंज भी करना जो ताऊ से रजांडीर इनफॉर्मल गाना और बेहद दाखो जमा कोश किस्मती दे चे और मुझे दम रा गैदरिंग मात हो शो पुलिस ताऊ बाल बच बाबी दादा का नियमत न महरूम है सनी सनी सवन रही सर जो نجي ما سخو پلی ڈاک پروت دے تاس واخلی کنا دیر خپک شوی دی واخلی چستا خوخی نو واپی جی بے با دیر خی ملی دمرو سر پاس دی بس زمان خو لوڑے تزلو نکی رو خو دیر دیر خاص ملمونو میں چکم نیو لور کم او نو سپیشل گیسٹ پنیما کے پرے دے ना जी जमा तरह चिकने दे ओके ओके जिसने स्टाफ आ गई कादर नवाज से असद दरअसल डेर तनहाई पसंद है प्लीज तासो माइंड कवे मां दाऊद साहब तासो संग महसूस कर जे मादा माइंड क्ला जो ठोल उमर आवाज पाते शिवे और दा दागी असर बाबा मां ने उल्टे शिवे दे तासो ये दरन तो मुझे खुशाले गम دراصل داستا سو مثبت رویه دا چه باوجود دا یواز پاتی که دو تاسو گانه گونه خو خواه تانی؟ جی تام پنی ما که پری خودو؟ نه زست دا پارا کاولیم نو بیا با دا خانه چه پخپل دا سی تیارا که؟ جی دا خوارا پسو دا دیخو تروسا پور لاده کچن مخو منی داری داری خیر دے کہ دا قادر نواز نے حکم دے نو منل خوبا غالی کنا داود سے حکم لا فخا زما فخا نصرین د خپل کور ډیره بینوار او لیدلم داسې خو خلک پردو خلکو سرم نه کوي چاچی نه پوهېږم چې زموږ په دې کور کې څه چل شوی دی ته ټولو ما څه خراب شوی نصرین چې ما ته څومره سترې سپورې او سپکې خبرې وکړې خو ټیک د ما په خپل ځان برداشت کړې خو چې داود لاله خپل مشر ورور ته دومره سپورې خبرې وکړې نو اخو بالکل ٹھیک نہ ویرا په ما ډېر بده لګی دی تر غلې شمالې دا تاسو د تاوراونې شروع کړی دی نو خو هم کنه چې د خپل مور په لار پر رویه پوي شي چې مونږ غي سره غنو او غي زمو سر سکی اسد کشر دی او کشران ته څوک د خپل مشران په سر باندې بد نه وي او نصرین او داوود خو دغه مور په لار دی نو ته دی ولی هغه د لمته څخه دښمنان خو نه دي کنه کاکا جی ماتا پتا دا داوی سلوک دس عمل نو تے اس اسدا بچے لاس کے ماس سی نو غاڑے لرازی او دا ود خود ما رور دے زو خود اگا خلاف خبر نہ شما ور دے کنا بچے تے تینا باوجود ہم سی اگا من پردیو گنلو کا اگا پردیو گنل نو زو خو خپل وینا گنم کنا مڑے تے تھلا اسم دخ پن وے تا ملاری دا تے سوتے بوتے مڑے او بو پڑا نہ گلیگی کاغذ پیسې په غرور کې د رشتو قدر یې کړی دی
نو زما غیر کم نو بیا په مو پاره کې فرق صفات شو یا لکه فاروق یا لکه قدره کته نه دوا نه سلام دا ته نه ګورې چې څوک راغلی دی تاجي تاجي په ما خپل عزت او غیرت ګران دی زه نور داسې بې پته خلکو سره تعلق نشم ساتلی فاروقه فاروقه دا تا ماله داسې سپور جواب راکړ دا زما د تربیت نن دا نتیجه ده ښه نو بیا مام د داسې بې پته خلکو سره مه لوګڼه او کاکاجی کاکاجی हेलो दाऊद सेव दाता सुसी का फर्श पर चीज़ बस तासु दाह खबर आओ मनम सानी दादी तो डेली फेस अलग अब वो कच्ची से कई नुस्ता लखी न पारी कई मम्मी जमाशी मनन बाहर से पुएगम दखपल जन फैसला को जमाई इख्तियार दे सानी तुम लिजत के قادر نواز خزوان دی قادر نواز او خزوان ممی زما او داغه په عمر کې د ځمکې او د اسمان فرق دی دانیه دب اواز دومره موږ ته وه چې زما د بنګلې د دنګو دیوالونو نه بهر واورېدی شي حتی ډیډي چې تا زما دا خبره واورېده ګوره تا ته ښه پته ده چې زه په خپلو فیصلو کې د چا مداخلت بالکل نه منم ډیډي که دا ستاسو فیصله وي نو بیا به زما د فیصلې نه هم ډېر زر خبر شئ ثانیه ثانیه
ګورم جدا ته زما دوست یې او بس خو تا ته دا اختیار نشته چې ته زما په خپلو کارونو کې ګوتې ووهې ته خو د لستوڼې مار وخه دی ښه ده چې په وخت ستا د کم ظرفۍ نه خبر شوم داود د ګټې پاره دې پیدا دی ته خپلوی ته هم په کاروباني نظر ګورې د لور په سر دې بوړي لګوله ته مې وویې که نه چې زما په ذاتي کارونو کې مداخلت مه کوه خبر دولت بحیرس کی بتاسو اپن کور حیا بخر سا ہے تو اس ماتر حیا و دغیر سبق ہے ستا داگی رک در شدہ مارا مخینہ بیا زما مخ نه راتلو کوشش ونه کړې یو مشهور کاروباری شخصیت داود خان د رازونو انکشافات د لکونو روپو نادهنده ټولې اساسې منجمد کړی شوې